السلام علیکم ملګرو، جنید خان ما امیزون اف بی اے کې با پروډکټ څنګه ایډ کې مکمل طریقه لرله په پښتو زبان کې په اسان الفاظو کې خیمه ویډیو مکمل وګوري. او نن سبا ډېر خلک دا سره وتلي په فیسبوک باندې چې خلکو له خپل امیزون سٹور خو یا امیزون سره پروډکټ ولا خو او هغه نه پس بیا هغه په خلکو باندې خپل کورس خرڅي. لکه پیله شهید انور اوس یو بل لیک راغلی دی چې په $200 باندې کورس خرڅي. پیله وایي چې موږ د پښتنو ډېر زیات همدرد یو، موږ پښتنو د پاره وایو، او بیا هم دغه پښتنو نه $200 اخلي، غریب خلکو نه $200 چارج کوي. نو دا پیډ کورس اخیستلو هیڅ فائدہ نشته. تاسو به کتلی شاید انور چې کوم دی کورس په $300 خرڅولو، اوس یو بل لیک راغلی په $200 خرڅي. شاید انور کورس چې کوم دی خلکو سره اوس فری په دی یوټیوب باندې پروت دی، خلک یو بل په یو ایس بی انو کې ورکوي، خلک یو بل په واتس اپ باندې سند کوي. نو دا کورس چې کوم دی دا سمودا پس بیا خپل روزي دی میدان لا. نو دا کورس اخیستلو هیڅ فائدہ نشته. زه به در په اسان الفاظو کې خیم کزې در لنم خیم یوټیوب ته دی چې سم مسلې در سره ټول یوټیوب دی کورسونه ډک دی، په پښتو زبان کې شته، په انګلیش کې شته، په اردو کې شته، په هر زبان کې تاسو له دا کورس هلته ملاویږي. نو څه ضرورت ته چې تاسو د خپلې پیسې غریب خلک یې او بیا تاسو چا نه قرض والی، ډیر خلک داسې چې مرګرو نه قرض والی دا خلکو له پیډ کې بیا دا خلک ولا صحیح کار هم نه خي. نو زه به در لخیم فری آف کاسٹ پر فیسبوک پر تاسو ملاویگی، زما پر یوٹیوب چینل پر تاسو دا کورس ملاویگی بالکل فری آف کاسٹ، یو روپے اپنا پا آسان الفاظو کے زما ویڈیو گانے مخی ہم پرتی دی نا امیزون حوالے سرا نه چې کوم ټاپک دی هغه دا رہے چې ایف بی اے کے با پروڈکٹ څنګه ایڈ کوئی. ایف بی اے هغه پروڈکٹ دی فلفلمنٹ بائی امیزون، یو فلفلمنٹ بائی مرچنٹ دی، یو ایف بی ایم دی، یو ایف بی اے دی. ایف بی اے هغه دی چې ته به پروڈکٹ والے په ہول سیل بازار کې بے والے او د انوینٹری لبے لے گی، د امیزون سٹور لبے لے گی، ای بے بیا رستہ پروڈکٹ چې کوم دی کسٹمر تا ڈلیور کا شپمنٹ بیا ٹول پروسیس دا گئی دے، شپمنٹ چکم دے یا ریٹرن چکم راجی ٹو ارس نہ مت بیگا مے تے صرف پلی کمرے نہ خپل روم نہ ہینڈل کے ہینڈل کولم نہ ٹول ارس دا گئی دے صرف پتہ لخی چی رستانن دون آرڈر راغلے دے دمرا انکم دے ٹول ارس پتہ لخی نو راجی ٹو نہ پہلا خود اللہ زخیم چی ایف بی اے کے با پروڈکٹ سنگ ایڈ کے ایف بی ایم کے بسنگ ایڈ کے اگا ویڈیو ما جوڑا کرے نہ ویڈیو دا چی ایف بی اے کے با پروڈکٹ سنگ ایڈ کے ٹو نہ پہلا خو آسان خبر دل زدا کوما یو خبره سمپل وو رہی چې کله د تاسو خپل پروډکټ نوی، مطلب تاسو یو کمپنی نوی تاسو خپل پروډکټ نه جوړوي، نو بیا چې کله په ایف بی ایم سوری ایف بی اے کې تاسو پروډکټ ایډ کوئ نو جنریک پروډکټ پکوره. جنریک پروډکټ هغه پروډکټ لویل شي ویل شي چې هغه برینڈ نوی، مطلب غټ برینڈ نوی، غټه کمپنی نوی. زه به درله اوس مثال درکړم. لیټ سپوز دی چې که تاسو له زوخې تاسو هینڈ فری ما سرچ کړه هینڈ فری، لیٹ سپوز آسان مثال درکوم په جنریک مم فیوم او په دغه باندې مم فیوم په برینڈ باندې تاسو لپاره سکرین ملتا اوس هینڈ فری ورکړو دی چې دا ټول هینڈ فری راغ دی له هم هینڈ فری ویل شي صحیح شو. دا هینڈ فری تاسو لخکاری په سکرین باندې دی کې سوي چې دا پروډکټ دی طرف لوگ ورې دی چې تاسو له زخم هیډ فون تیم هیډ فون کنټرول ټایپ نایس کنټرول دی کې به تاسو له اوس برینڈ راشي چې هغه برینڈ به تاسو نیټ کوئ. لکه برینڈ مثال به لزه دار کم لکه اوس د سیمسنگ هینڈ فری ده هغه تر نشي خرڅولې، د نوکیا هینڈ فری ده هغه تر نشي خرڅولې. کې دې شي ته په پروډکټ باندې ایډ کې خوې برستا په پروډکټ باندې بیا رپورٹ اخلي، انټلیکچوال رپورٹ ولا ویل شي په اسان الفاظو کې. بردا ویم یوټیوبر چې کم کسان دي سټرایک، لکه تر بل چا ویډیو په خپل چینل اپلوډ کړي در باندې سټرایک وري او ویډیو دې ډیلیټ شي، ستا چې کمنټ کم راغلي ستا په پیج ستا یوټیوب چینل له تیم خطر جوړ شي. بل کتا چا د چا په فیسبوک باندې پر دی ویڈیو اپلوڈ کا در باندې سٹرائک والے رپورٹ در باندې وای په دی ټیک ټاک کې رپورٹ وای نه، نو دا غرنګ کچریتا د چا برینڈ پروډکټ په خپل سٹور باندې ایڈ کو نه در باندې رپورٹ وغلې شي، ا پروډکټ چې کوم دی کې هم تل تاوان شي او واستا اکاونټ لپاره هم خطر وي. نو تب دا سه پروډکټ ایڈ کې چې هغه جن رکھ وي چې کله تخپل پروډکټ نشي دا خرصول است خپل کمپنی نوي د است خپل فیکٹری نوي ته پرډه پروډکټ خرڅه نو پردي پروډکټ کې وته جن رکھ پروډکټ ګوره. او دلته هینڈ فری ما ورکا هینڈ فری تاسو لخکاری په سکرین باندې هینڈ فری مالک لري دی چې بوز دی طرف له مال راځي ټول پروډکټ نو دی کې بس جنریک پروډکټ سره کوم تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری برانډ دی طرف لو ګوري ګسټرډ لو ګوري دی چې تاسو لا ټول پروډکټ ښکاری سکل کینډي دا جی بی ال دی شوامی دی کیس رینبو دی جنریک دا ګوري جنریک پکې راغو دا جنریک پته ټیک کی پرې جنریک باندې ما ټیک کو نو دلته ټول هینډ فری نه جوس مال کمه راځي دا جنریک دی دا ز خرصول شم ټو نه پهلم دا هینډ فری جوس الټ کوم دا هینډ فری بجوس په خپل پروډکټ کې په خپل انوینټری کې په ایف بی اے کې سنگ ایټ کوم. ایف بی اے کې به دا پروډکټ ز سنگ ایټ کوم اوس لګ توجه سره ګورې دا هینډ فری دا ما سره لټکا دا جنریک دلته تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری جنریک لیکلې برانډ جنریک صحیح شو دا اوس پروډکټ دی دا زوس ادي ټور نه پهلا بجټ دی ایس این کاپی کم ایس این نمبر دا دی
مینوفیکچر والا سیمسنگ لیکل دے خدا ته خرصول شي جنریک پروڈکٹ د تعالی هولسل مارکیټ کې ملاویږي. دلته تاسو وګورئ دلته په 11 درهم باندې یو هند فری ده، خو که چېرې ته هولسل مارکیټ له لاړې په 11 درهم باندې تقریبا 12 13 هند فریانې ورکوي، 15 هند فریانې زما په خیال په 11 10 درهم باندې ورکوي هولسل مارکیټ کې. کنه دلته نه ایس ایم ما کاپی کو طریقہ د لسم په الفاظو کې خیم کاپی کومه لاړ بشه خپل سٹور لږ تاسو کم سٹور دا زما سٹور دا اوس ما یونایټیډ عرب امارات دوبی کې ما جوړ کړی، صرف ور صرف په دې باندې زی ویډیو جوړم، په دې باندې سیل هم شوی دی ایف بی ایم کې، خو فی الحال دې هر څه زیرو دی. ایف بی ایم کې په دې سیل شوی، ایف بی ای کې په هیڅ سیل نه شوی. اوس چې پروډکټ کې سنگ بیٹ کې کیټالوګ تاسو له مخکې ویډیو کې هم ما ویل دي چې امیزون بگینرز د پاره چې کوم امیزون سٹارټنګ کوي نو هغه لدا دا سیزونه ضرور دي زده کول، کیټالوګ انوینټری آرډرز سٹورز ریپورٹس دا سر پنځه مینیوګانې چې کم از کم دا تاسو له درزی بگینرز لپاره. اوس کیټالاګ ته راغم، ایټ پروډکټ مو والو، اوس دغه پروډکټ زه په ایف بی ای کې ایټ کوم، صحیح شو. هغه ایس این نمبر ما کاپی کړی او بدلته زه پیسټ کوم، پیسټ مې کو دی له دغه هم ویل شي می ټو بزنس هم دی له ویل شي، بی ټو بی والله هم ویل شي، می ټو لکه بل چا ایټ کړی دی دا هغه د ایس این باندې ته هم په خپل سٹور کې ایټ کې دی له بی ټو بی ویل شي، صحیح شو. ډیر مرګری بیا تاسو کوي چې لکه دا کم پروډکټ دی کم ټایپ دی دیږي کې ته مخامخ تاسو راغو سلیکټ کنډیشن او ابویسلی نیو بخر سے زوړ خو ته په هینفیانو کې زوړ نشي خرڅول، نیو دلته صرف نیو دی اولډ پکې اړوشتره نه، صحیح شو. اور سیل دس پروډکټ باندې به کلک کې، په سیل دس پروډکټ باندې کلک کې دلته دا نیو ټیپ کولاو شو، نیو ټیپ لګوره، نیو ټیپ کې تا نه سس غواړي سیلر ایس کیو، دلته بس ایس کیو کې ته هینډ فری لیکل شي، هینډس فری آسان الفاظو کې هینډ فری لیکا، سیمسنگ هینډ فری لیکا لکه دا یو قسم لا ټیکس غونتی وي. په سو باندې خرڅې لوست پرایس دلته په اٹ باندې سو خرڅې، یو کس ته چې هغه په اٹ باندې مخرڅې نو ته په سو خرڅې، تاله په سو کې واره کوي، تاله په سو کې فائدہ کوي، تاله په سو کې داس نه چې لګه ته اوس داسې ځکه والی چلته بیا تاله نقصان کوي، ته په اٹ خرڅې او بیا تاله نقصان کوي. نو ته به دې لپاره پرایس کالکولیشن کې دی کې چې کوم پرافیټ کالکولیټر دی امیزون کې پاغې باندې به هم فیم، خو صرف دا ویډیو چې کومه ده ایف بی ای کې پروډکټ ایټ کول سنگ دی نو هغه دی دلته پرایس چې کوم دی ته 10 لګاوه، 10 مو لګول. اوس تاسو سره سونه هینډ فین دلته به کوانٹیٹی ورکی 100 ہینڈ فین دی در سره 50 دی در سره 10 دی در سره فی الحال زی اٹ کوم ما سره 20 ہینڈ فین دی دلته نیو دی، صحیح شو. را به شخکته دی زی کیوز د دو کې سره بنانې چې کم دی ایف بی ایم دی کتنې ایف بی ای دی، صحیح شو. پخ کتنې باندې ما کلک کی او لاړ بشي سیو اینڈ فینش باندې ما کلک کی. اوس ګورم مخ کې دا لاړو بل پیج ته لاړو، بل پیج کې به سیو اینڈ کنٹینیو باندې دوباره کلک کی تاسو په سکرین باندې ښکاری اور کنٹینیو چې کلک کې تاسو لپاره سکرین باندې ښکارې کته دي ځکه اټ ډینجرس ګډ انفارمیشن آیا دا کم پروډکټ اټ کې دا ډینجرس ته خطرناک ته کنه پدې چې تاسو څنګه کلک کې تا لګوي چې دی کې سه بیټری لګي سیل وګوره بیټری انفارمیشن از دس پروډکټ آر ا بیټری آر ډز اټ یوټیلایز بیټریز لکه څنګه تاسو کتلی اوس دا موبایل دی کې بیټری لګي نو هینډ فری کې خو بیټری نه لګي دا بولته نو کې دا ستا په پروډکټ باندې ډیپینډ کوي. کتلی کړی دي چې دا پروډکټ چې کوم دی کې څه خطرناک څه شیشته څه هزارډ یا شیشته کنه په ٹرانسپورټیشن کې داسې څه سټوریج کې څه خطرناک پکې شته کنه سټوریج ټایم کې لکه بیټری تیزاب میزاب پکې شته کنه آسان مثال دا هم ولا نو کې او کته په سبمیټ باندې به کلک کې، صحیح شو. دا وګړه دلته کمپلیټډ راغ ورپسې به لاړ شي سیو اینڈ کنټینیو باندې به کلک کړي، سیو اینڈ کنټینیو باندې چې کلک کړي دوی بتا یو بل پیج لبوزی، هغه پیج کې به ته پورا انفارمیشن اوس ورکې دیږي کې برستا پورا هر څه ډیټیل دی. دا وګړه تاسو له سکرین باندې ښکاری دا هینډ فری ده دیږي کې تاسو له ښکاری دا به ته ټیک کړي ښه دی وینډو کې به دیږي کې تاسو ګورئ کچر تاسو شپمنٹ خپل کوي مطلب تا یو ته دوبی کې تا هولسل مارکیټ کې پروډکټ وښتو او ته خپل شپ کې نو دیږي کې به ته خپل ایڈریس هغه ورکې، کچر ته چاینا نه شپ کې دیږي کې به چاینا هغه ایڈریس ورکې، شپ فرام انادر ایڈریس باندې به کلک کې دا زما دیږي ایڈریس ته، صحیح شو. کچر ته چاینا نه شپ کې نو دیږي کې بیا را چاینا هغه ورکې چې کوم راغوره چاینا راغو کمپنی نیم به ورکې خپل فل نیم به ورکې سټریټ پورا ایڈریس په دا کمپنی ورکې هغه ځینه بیا پروډکټ دلته شپ کې غو چون کې زه بای مای سلف کوم پروډکټ خپل دلته هولسل مارکیټ کې والم لیټ سپوز او به زه خپل شپ کوم نو الته ما خپل ایڈریس ورکو، صحیح شو. زما چې کوم ایڈریس ته مې ورکړ اوس دې چې تاسو ګورئ سیټ پریپ کیټګری دا د وسیزونو نه دا ډیر زیات امپورټنت دي. سیټ پریپ کیټګری دې چې به ته تا نه پریپریشن کیټګری وری ستاپ پروډکټ باندې ډیپینډ کوي
دګوره اډلټ ته اپیرل ان هنګر دی اپیرل فیبریک پلش د سټاکم ټایپ پروډکټ دی بته دغه کې کچری توې زماره پروډکټ د لپاره هیڅ پریپریشن نیډ نه نو کته براش نو نیډډ بکی نو پریپ نیډډ باندې بک اور سیو بکی لکه لیټ سپوز ستاره پروډکټ د شیشې دی مطلب چې امازون والے الټا د شیشې ځکه کی دی اس ضرورت ولښته د اهمیت ولښته کنه مطلب دا سو زوري پروډکټ پکې دا شته د ماتولو خدمتې دوه خدره پکې شته کنه سو خطرناک پروډکټ پکې شته کنه نو زماره لپاره هیڅ پریپریشن نیډډ نه نو پریپ اوس هینډ فری دا هغه خو څه خطرناک نشته رسی شي شي نه دی یا فریجل نه دی یا دا شي نه چې هغه ماتیږي نو نو پریپ نیډډ کوم اسی شو ورپسې سیټ پریپ ان لیبل اونر دیز کې دا د وسیزونه ستاسو د پر ډیر زیات اهمیت لري وو پریپ یونټ څوک په پریپ یونټ کوي امازون باندې ته پری دی کنه لکه هغه دې چې کوم لیبلینګ راځي هغه امازون دغه کوي کنه ته په خپل کې پروډکټ پیټو کې بسوک بندای پیکینګ بوله سوک کې پیټای کې کارټن کې بسوک بندای په اسان الفاظو کې درلېب ته کچري خپلې کې نو بیسلر بوله ولې کې کچري په امازون باندې کې بیا دې کې پروفټ ډیر کمی خپل به کې بیسلر شو وو لیبل یونټ نو چون کې زه خپل لیبل کوم لیبل و مال چې کوم دې امازون ولا را کې دې چې کوم کوډ به بار کوډ ولا ویل شه و مال امازون ولا را کې اب زه خپل په دې پروډکټ باندې لګوم نو بای سیلر کوم زه سیلر زه به خپل لیبل کوم زه به خپل پریپریشن کوم زه به خپل کارټن پیکینګ بوله زو کوم کارټن کې به بن کوم او شه می ولا ولي کول کټولر سره په ما باندې شو شه می ولي کول صحیح شو دا هم اوکے شو اوس په تخته راشي دي چې کتانا یونټس غواړي سومره پر هند فینل تماسونه لیکلې 20 ما لیکلې نو 20 یونټي ما 20 ولول لیکلو ریډي ټو پیک په وغوخه صحیح شو پیک انډیویډوال یونټ دلته دې ستاله سوراغه پرنٹ ال اس کی یو لیبل تاله غا پرنٹ درکې دلته نو ته پرنٹ واخلې د پرنٹ نشان تاسو له کاری په پرنٹ باندې مزه کلیک کما دلته ما سره دې فایل چې کوم دې بوس ډاونلوډ شي داره دا کم فایل دا اغه لیبلز دي لیبلز مطلب اغه بارکوډ دي کم بارکوډ بچز په پروډکټ باندې لګوم شله هند فرین دي په هر هند فرای باندې بز خپل بارکوډ لګوم په هر هند فرای باندې با ز بارکوډ لګوم بیا چې کما پیټای کې ته باندې اغه پیټای د پاره بیل تل دی بارکوډ درکې پیټای مطلب زما کارټن دلې ادم خو چون کې ویډیو ز پښتو کې جرم نو آسان الفاظو کې دلې چې کم کارټن کې ته باندې دغه کارټن د پاره بدای بیل بارکوډ درکې شله هند فرین دي شل بار کوډ یې مال راکې تاسو لخکاری په سکرین باندې دا بزو سپرینټ کما په کینچای باندې به کټ کما او په هر اف هند فری باندې بزو دا بار کوډ لګوم صحیح شو په هر اف هند فری باندې بزو خپل خپل بار کوډ لګوم دا پرنٹ شو اوس په دازه کراس کم پیک انډیویډوال یونټس انډیویډوال یونټ مطلب چې کم ستا لیټ سپوز مخکې پروډکټ ګورې دا دراغو تاسو له ما ویلو کارټن دلې یادوم هند فرین ته شل هند فرین ته دا کی هغه شل هند فرین به تاسو یو کارټن کې باندې دا کارټن د پاره بدل دی بیل بار کوډ درکې دې چې تاسو له دا کارټن تاسو له سکرین باندې ښکاری آیا ته په یو پرګ کې باندې په یو باکس کې باندې کنه په شل ډیرو باکسو کې باندې دا خو شل هند فرین دی لګونته ځای نه شي نو یو وړو کې کارټن کې ټوله باندې دی شي نو دلته بدل لزم چې مال یو کارټن د پاره په کار دی ایوری ثینګ ویل فټ ان ټو ون باکس په دې باندې به کلیک کې صحیح شو او کنفرم به کې اوس د باکس ډایمنشن د نغوړ سونه کارټن دی ڈائمینشن بتا سینٹی میٹر کی لکھی نو سینٹی میٹر 30 سینٹی میٹر یو فٹ بھی یو فٹ کی 30 سینٹی میٹر ہے نو یو فٹ پدا سی نو تو بولو لکھم 30 30 30 صحیح شو اس دری باکس ویٹ پر سم رہی شل ہینڈ فین و سم رہا وزنی 400 گرام 500 گرام لکھا یو کلو گرام نہ حکمی تو بولا 500 گرام لکھم نیم کلو گرام کنفرم پیکیجنگ انفارمیشن کنفرم پیکنگ انفارمیشن باندې ما کلک کم دام کنفرم شو دا وګور باکس چې کم دی اوم کنفرم شو اوس چې کم دی کته راشه کنفرم ان کنٹینیو باندې کلک ښکاری دل کنفرم ان کنٹینیو په دې باندې ما کلک کو صحیح شو د دې چې کم دی بیل بار کوډ راځي ابا پرنٹ کې صحیح شو هغه بار دا وګور اوس تا شپمنٹ ڈیٹ واری په سویم تاریخ ته شپ کې په سویم تاریخ باندې ته دا چې کم دی امازون ته وړي امازون ویئر هاوس ته وړي دلته به هغه تاریخ ورکې صحیح شو خو دې کې زو سو لیس دین ٹرک لوڈ نه حکم دی وړو کې پارسل لیتے خپل گاڑی کې موړ شي په موټر سیکر دی موړ شي دلته تعالی دستا شپمنٹ پورا هر څه خي یو باکس کې یو اس کی یو دا او شل یونټی دی پکې شل دغه دی پکې شل هند فرین دی پکې خطر ہے تعالی وای کیریئر وینګ یا ادر
پکم نان امازون پارتنر کیریئر تو په ادر باندې کلی کې پادر باندې کلی کې ته خپل هم وړې شي هر یو ته ورکول شي کیریئر کوریئر مطلب لکه ته پچا باندې د خپل زینه امازون پر وړې په ادر باندې ما کلیک کو زه په خپل هم وړې شم دل ترستار شپمن چارجز ریډي ټو کنټینیو ګور دل ترستار شپمن چارجز چې کوم دي که چرته په امازون باندې کې یا په بل چا وینګ چې کوم دي دا امازون والا صحیح شو کته په ادر باندې کې الته ډیلیور کې نو هغه رنګي هوم کول شي شو دیږي کې به راځو لیس دین ټرک لوډ اینڈ سمال پارسل ډیلیوري چې کوم دی اتي زیرو چارجز دي صحیح شو دا دی چې کوم دی دا وګور دیږي کې نېشنل انډستری پارک پلاټ نمبر دا دیږي لبه ته شپ کې ډی ایکس بی 6 لبه ته شپ کې دا له اډرس درکو چې دیږي لبه تر را سره رستا چې دا کوم پروډکټ دی دی پروډکټ دیږي لبه ته موږ خپل پروډکټ را را سره صحیح شو دا ته له پوره طریقه خولې دا په ادر باندې ما کلیک کو دلته پته ډیټ ورک نو الا بدل تاسو ګوري ایکسپټ چینجز ان کنفرم شپمنټ شپینګ په دې باندې نه سلیکټ کیږي ګوره ماوس کرسر چې کوم دی تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری مطلب ناټ الاوډ دی تر سوچ دلته تا ډیټ نیو ورکړي اگست لټ سپوز 27 اگست تاریخ ما ورکو په 27 اگست باندې زه ډیلیور کوم اوس دار دی په دې کلیک کیږي شي وخت په نشو کلیک کیږي په دې اوس ما کلیک کوم نیکسټ اپشن چې کوم دی پرنٹ باکس لیبل دی دا اوس لوډینګ کوي لګ ویټ فور لکه اوس کدا خپل بل دا ګورا شپ سټیپ 2 چې کوم دی هغه مډن شو اوس راغو سټیپ 3 چې کوم دی پرنٹ باکس لیبل دلته نو پرنٹ والو چې کوم باکس چې کوم دی کوم پرنٹ چې موږ هغه باکس باندې لګو دا غي پرنٹ په مو اخلو هم د لوس په سکرین باندې راشي دا دی کاری دل په سکرین باندې دا زلګ را زوم کوم چې نورم دل صفه ښکار شي دې ځکه زما اډرس ته و سره دا هغه اډرس ته چې کوم اډرس لبه ز شپ کوم او دا دغه چې کوم اس کی یو دا هغه دا دا لیبل نه دا لیبل دا به په پیټای باندې لګي انور لیبل چې کوم پرنٹ کې مونږه اپا هینډ فری په یو هینډ فری باندې خپل خپل لیبل لګي دا لیبل چې کوم دا به په سل لګي دا پاغه کارټن باندې لګي کم کارټن کې چتا هینډ فری نه جمع کړی یو کې شو دا خبره دې مډن شو اوس راشه مخ کې بک اف سی اپوینټمنت اف سی اپوینټمنت دې لویل شي چې ته امازون ویئر هاوس کې خپل اپوائنټمنټ اخلي لکه دا نه چې بس ته خپل پروډکټ گاډي کې واچې ورخوشې بشي الته نه بټم اخلي چې په دې ټیم باندې ما مال در رسي هغه ټیم لبه خپل پروډکټ ور رسې دا نه الته استارا ڈی ایکس بی 6 هو دا به سلیکټ کی او دلته به کریئیټ ا نیو ایف بی ای شپمنټ په وغه نو دلته به ته د نه ټیم والے چې په دې ټیم باندې به خپل پروډکټ در رسوم دا وګوره زمون پروډکټ چې کوم دی تاسو لپاره خاري په سکرین باندې ان ایکټیو دی ان ایکټیو زه کرے چې مون پروډکټ رسول نه دا چې کړه زمون پروډکټ ال تور سی ای سکین کی نو دا بدلت ایکټیو شي دلته تاسو لپاره پروډکټ کاری چې ارس 00 دی دا بیا دلته چې کوم دی ارس اویلیبل شي اوس اویلیبل نه دی نو دا یو آسان طریقہ و په دې طریقې باندې ته په امازون کې پروډکټ اټ کول شي هیڅ سم پکې ګران نشته خو زمو پښتانه داسې دي چې خپل کینه دا به تخپل دا کتل ز په ویډیوګانو کې ډیرو خیم داسته د ماو کې نه کی تر سوچ ته خپل ټرای کړی نه اکاونټ جوړ کا خپل په ټرای وکا اس په دې خرچ نه راځي دا پروډکټ کم دی اکاونټ لوس نقصان نه ورکي دا دلته نه واپس هم ډیلیټ کول شم دا ستاسو د پیډلو د پادا پروډکټ ما اټ کو او اوس په واپس ډیلیټ کم دا کم پرنٹ اوټ چې ما راکړي بس دا ختم شو خبره ختمه دلته نه به زوس ډیډ کم د ستاسو د پیډلو د پادا پروډکټ ما اټ کو نو دې کې څه ګران نه هیڅ سم پکې ګران نشته دی خو خپل به از د کې خپل به د میدان درا دانګ کچري غلط شو پکې پروډکټ دوباره ډیلیټ کا دوباره لاټ شه اډ کا ک بیا غلط شو بیا لاټ شه دوباره اډ کا ستا اکاونټ لو په خسر نقصان نه راځي نو ډیر بالکل اسانه طریقہ باندې تاسو پروډکټ اټ کولې شي نو خپل د میدان درا دانګ ک میدان نه درا دانګ لري ته نشي از د کولې میدان ل برا دانګ الوه تز د کړه کې خپل به ټرای کې خپل به پریکټس کې الوه تز د کړه کې کورسونو مورسونو اشتلو ضرورت نشته یوټیوب کې ویډیو ګوره او راځل ته اپلای کوه یوټیوب کې ویډیو ګوره راځل ته اپلای کوا هیڅ نقصان نه درکې هیڅ سم بګران نشته چې لکه ستا اکاونټ لا به خطر شي ستا جیب نه پیسې لر شي ستا اکاونټ نه پیسې کټ شي اکاونټ هم پکې میټ کو پهلا پیزان پې ک خپل به ټرای وک اي نه پس بیا اکاونټ هم اکاونټ یې اٹک نو ساده طریقه رہی چاله پیسې مول کوي اسی خلک تاسو نه پیسې وخی سوق در باندې په 200 ډالر خور هر سای سوق در باندې په 300 ډالر خور هر سای او بیا تیږي له هم کا ډیر خلک تیږي د کوي چې زه پې نه کوم پیسې رانه ولې فلانې نه میکره زو اشتې ډنګ نه میکره زو اشتې خود له مور کې د پې نه کوم دین اسانه طریقه دار یو چاله پیسې مور کوي خپل ټرای کوي خپل ځد کیږي دا هر څه ډیر زیات اسان دي هیڅ سم بګی ګران نشته نو یو شاډ غونټ ویډیو امید لرم چې ویډیو پرستاس خو غشي نور ویډیوز کا تور لپاره جنید خان سپیک چې کوم پیج دا هم فالو کوي او زما خپل یوټیوب چینل د جنید خان افیشل هم سبسکرایب کوي ډیر زیات مننه والسلام